اس اس الله تعالی دې د ټولو مسافرو چې دی کنه خدای دې مل شي. امين امين ثم امين. مسافري ډېر ګران کار دی، والله تعالی دې په ټولو باندې خپل ثواب وکړي. دا ویلی شو. عید مبارک، عید مبارک دی. ثانک یو. بالکل زه اس اس خپل زړګي خپل ډېر خیال ساته. زه بل کارونه لګ نور کارونه واله ما ته دومره خوب ورغلی دی ما چرته بل 24 غنټه کې ما خوب نه دی کړی. اوس چې زه څنګه ورغله په مخ هر څه بند خوب وکړه خوب او دا لایف لګ بند کو لګ آرام وکړه. زه خو تا چې کله سهار کې را پاسه مکنه چې کله لایف وګورم نو ستا لایف اته نه هغه وګورم ته په لایف راغلی ټول فلفینې ځان سره کینولې نه زما خدای دې ښه زما چې چرته نه هغه ستا په خبره پوهېږو نه ته دی په خبره پوهېږي بس ته مته لګیا خاندي او دا ته خاندي مړه زړه پې خوشحاله وه. وده شه آرام وکړه آرام وکړه. اوکې د الله په امان بیا دې په ایډوانس کې اختر مبارک شه. او دغه دیره دی او دغه کور دی الله تعالی دغه څنګه مېلمانو نه ډک ساته. بختور انسان چې وي هغه کر مېلمانه راځي نو الله تعالی دغه سره کچن ډک ساته چې مېلمانو نه تانګه د مېلمانو خبره مګر نور 10 تانګه ورنه ها نه ما تانګه بختور د مېلمانه د راځي ستاسو د لاس رزق خوري بختوري. ثانک یو جی د ټولو ډیره مننه. ټولو ما اختر مبارکي او تاسو د ټولو ایڈوانس کې اختر مبارک شي. چې کم پاکستان کې د سبانه اختر مبارک شي او چې کم په امارات کې د تاسو خو نه اختر د مبارک شي. تاسو د قربانیان مبارک شي. تاسو د خسته خسته جامع مبارک شي. خخه خوراکونه مبارک شه نصیبم شه. اوس بوالو جی کال हेलो सलाम अलैकुम सिमी څنګه चल रहे. وعلیکم السلام اختر دې مبارک شه. الله دې مرشه د تاسو مبارک شه. څنګه چل دې تاسو خیر مهرباني تاسو څنګه تاسو اختر څنګه تیر شو په سعودیه کې؟ بس زموږ اختر خو ماشاءالله خطر شو بس انجوای مو پکې وکړه پوه. زبردست وخه مخه مو پکې وخوړلې خو بس تاسو انتظار کوو تاسو په لایو باندې نه راځي اوس پته نه لګي غیب شوی نه به زه لږ ما تاسو ته وایي نه زما د مور طبیعت لږ ټیک نه نو ما غذا اکثر بیزي ما کور کې بیزي ما نو لایف ما ته ټایم نه ملای او چې کله لایف ما سره ټایم نه دا ته پته بیا خو زه باقي د لایف راځم نه مونږ خو ګورو والا بشي بس څنګه ټیک ټاک ته نو زمونږ سیمه رغلي ده کنه رغلي لایف. مهرباني ته ما ته کمنټس کې ما ته ملاويږي. ثانک یو ورنه ډیره زه خو کوم پوه شي زه خو ته په غو باندې کال کوم په انستګرام باندې خو تاسو ګورو نه پوه شي ما ویډیو ما غلای کوي ډیره مننه. نه زه خو چې ستا ویډیوګانې وکړم کنه پاکستان کې د کور والا ماشومان مور پلا ټول خدي ټول ټیک ټاک دي الحمدلله. بس اوس مې سره خبرې وکړې خو ټیک ټاک دي ټول شکر مزیدار پوه شي. زبردست او مونږ خو چې دې نن رنګ وکړو پوه شي اختر دې مبارک شه. هغه د مخه څوک داسې نه وایي چې ستاسو مبارک شه بس هغه بس ډایرک وایي زمونږ اختر بس زمونږ اختر سبا دی بیا سبا کوو پوه شي. او کنه ثانک یو علم جان. پاکستان خو بس لکه اوس ګرمي ده ګرمي زیاته شوې ده پوه شوې. دا څو ورځې ټمپریچر دومره هاي و چې ډېر خلک نه د پیښور کې خو بجلی ډېره ماته تاسو ته پته ده پیښور کې د بجلی ډېره غټه مسله ده که نه نو خلک نه بېهوشه شوي وو زیاتره یو دوه ماشومان یې پکې وفات شوي وو. واو بالکل هغه نیوز ما اورېدلی و پوه شوې. مونږ خپله اسلام آباد کې کور ده که نه ورور سره مې خبرې وکړې هلته ډېره سخته ګرمي وایي خو بس باران وشو هغې سره یې موسم لږ ټیک شو. د اسلام آباد کې نن درېیمه ورځ ده چې هره شپه باران دی. بس دغه چل دی که نه موسم برابر دی تاسې ځکه خوشحاله وي که نه. اوس هم د شپې بیا باران شروع کېږي داسې 1-2 بجې ټایم کې. دا اوس مې د ویډیو وکتله یو هغه چیلی دی اغوستی دی پوه شوې هغه مې ولیدله پوه شوې ماشاءالله سیمې خو اختر ته پروګرام کړی دی پوه شوې. الحمدلله الله په لار کې دي دا اوس هم لږ دي
نو د الله وس توفیق راکړي چې د الله په لار کې ډېر زیات وکړو او الله تعالی دې ټول څنګه مور دې څنګه ده ښه ده مهرباني مور دې څنګه ده اوس ثانک یو ښه ده الحمدلله اوس ښه ده لږه ګزاره کړې ده بس الله دې خلري پوه شي زمونږ د زمونږ دوا لګېږي زمونږ به ورته دواګانې کوو ښه خوشحاله شي ماشاءالله ها ثانک چې یو تاسو بس چې تاسې ښه وپوه شئ مونږ خو حقیقت خبره ده چې زه راشم که نه ستا لایف ووینم بل یو خوبي مې درکړي دغه صحیح ولې ده که نه پوه شوې چې مونږ کال ته راشو بالکل ته ټول واړه کسان په کال باندې آلې لکه غټو ټیکټکرو غوندې کې نه یې پوه شوې چې څوک په کال باندې نه آلې لکه تکبر یا دا در کې نشته دی پوه شوې زه داسې چل او دا خو پوره دې ټایم 573 کسان ناست دي ټیک شوه که نه ما دې کې نه څوک سپیشل ما دپاره شته نه ما دپاره څوک نږدې دوست دی نه څوک ما دپاره ټول یو شان دي او ما دپاره دا قابل احترام دي زه د دې عزت کوم دي په ما باندې ګران دي چې دومره لایف راشم تاسو راشئ زما ته کال واچوئ ما ته دومره انتظار کوئ نو دا ستاسو مینه ده او بالکل په تا باندې ما دلته یو ملګری و زما هغې ته ما دا زما کال آلې مړه هغې ما ته وایي نه مړه ستا کال وګوره دا وګوره پوه شوې ما یې دا داسې دی که نه پوه شوې دا د زړه نه ډېر عجز دی پوه شوې ما یې دې ته کال زه واچوم ډایرکټ زما کال اخلي پوه شوې وایي نه یې منم هغه مې چې څنګه کال واچوه تا ته ډایرکټ دې کال واخیستو ثانک یو ډېره نغه ما ته یې چې بالکل دا ته ښه پته ده زه ګیمونو لا یا دې شنو دپاره زه نه راځم زه لږ ما څه چې کله ټایم وي زه فارغ یم او څه مسله نه نو زه راشم تاسو سره خبرې وکړم تاسو سره ګپې شپ ولګوم ستاسو نه د مینې خبرې تاسو نه واورم خپل باره کې تاسو ته خپلې وکړم زما هغه زړه خوشحاله شي به دا ډېر شی دی ګوره سیمې زما خپله داسې خوی دی که نه لکه اوس دنیا خلک ټیک ټاک ته راځي ټیک ټاک انجوای کوي ټیک ټاک کې ناست وي څوک کنځلې کوي څوک څه کوي څوک ښه اخلاق و مینه محبت کوي پوه شي لکه اوس یو ته چې راشي خپلو کسانو سره ټایم انجوای کړي ګپ شپ ولګوي پوه شوې او ټایم ښه پاشي لکه اوس ځینې کنځلې څوک کوي زه د چا بروډ ته راشم چې بروډ ما ته راشي کنځلې کوي نو هغه زه سیده एकदम بره کوم زه لایف ته د دې د وجې راځم هم نه ما دا ټیک ټاک ځکه لږ اوس سایټ ته کړم مخکې به تا خیال کړو زه به هره شپه لایف راتلم خو چې کله دا کنځلې او دا شیزونه شروع شوي دي ثانک یو عبدالله ثانک یو نو زه دې د وجې اوس چې دی نو زه لایف ډېره کمه راځم لکه زه یم لکه دې ټیک ټاک نه د خلکو سمې رښتینیانې جوړې کړي دي که نه ټیک ټاک باندې خلکو سم بد حل اخیستی دی نه بد خال په دې دی که نه ګوره سیمې د لاس په لاس باندې 5 واړه ګوتې دي که نه ټیک شوه دا چې یو زه تا په همداسې در اوږده کړمه که نه 4 واړه ځان ته رابطه شوې نو زه ولې داسې چل دی که نه دا داسې وخت دی که نه خلک چې دی نو خلکو ته آینه ښیي خو مشکل دا چې آینه کې ځان نه ګوري بالکل دا خبره خو صحیح ده آینه کې ځان نه ګوري زه به چغې وهم زه وایم چې کله تاسو چاته آینه ښیئ که نه شیشه چاته ښیئ نو شیشه باندې ځان ته یو پیره نیسئ اول پکې ځان هم ګورئ دا خو هغه څه یو شعر دی که نه هسې وي چې ته د مخ د پټولو کوشش مه کوه ته د مخ د پټولو کوشش مه کوه مونږ به سترګې ټیټوو چې ته تېرېږي زبردست نو زه وایم چې خلکو پسې خبرې کوي که نه نن سبا دومره بیزي ټایم دی د خلکو زندګي دومره بیزي ده چا سره فالتو ټایم دی چې موږ چا پسې خبرې وکړو یا به کینو موږ خپل انسان په خپل زندګۍ کې مصروفه دی خپل ټینشنونو کې دی پریشانیانو کې دی هغې نه خلک اوزګار شو دا هم غټه خبره ده ریحان ثانک یو مهرباني دا غټه خبره ده دومره وړه غوندې زندګي ده پوه شوې که نه دا چا پسې خبرو باندې بدو باندې ضرورت نشته په ټیک ټاک کې مې سیمې ومنلې نمبر 1 پوه شوې لایک زه پیله لایک به زما وي ته ولې چې مونږ ټیک ټاک ته راشو که نه ویلې د مینې محبت ډک د خلوص خبرې کوي پوه شوې ټولو ته ښه ټایم ورکوي ښه مینه محبت د ګپ شپو سره لګوي دغه انجوای دی پوه شوې لکه زه په دې د دې د الله تعالی ډېر شکر ادا کوم زما په لایف کې څوک مطلب تاسو یې دا زما چې دا نور څومره دا دوستان دي دا ټول ما ګوري ناست دي نو دا هغه کسان دي چې ټول د عزت د پښتون او د غیرت نه ډک دي او د مینې د عزتداره خلک دي لکه ما ته دې نه اوسه پورې چې ته غلطه خبره کړې ده که ما اوس په لایف باندې اغستې نه ما ته چا فضول خبره کړې ده نو دا زه د الله تعالی ډېر شکر ادا کوم چې ما په لایف کې څوک راځي نو ښه خلک راځي
سیمې ګوره د انسان اخلاقو نه پته لګېږي د انسان چخرې نه پته لګېږي چې دا د اخلاقو دی دا بد اخلاقه دی د هغې خوی انداز نه پته لګېږي پوه شوې او نه یو کس دی پوه شوې چې دغه اوس لکه مثال ته یې که نه نو ما ته دومره پته لګېږي د انداز نه ماته پته لګېږي چې ته بالکل لکه غلط کمنټ شو یا غلط بل څه شو خبره نه کوې پوه شوې ټولو ته ښه ونه مې چا غلطې خبرې خوښې دي او ما ته وایي کنه چې ما ته څوک هم په لایف کې ناست یا ما سره لایف کې ما ته میسجونه کوي هغه کوي نو ما ورته وایي چې په خپله ښه خلک دي د مینې ډک خلک دي نو عین نه زما څه توقع نشته چې ما له به سره راکړي پوه شو که نه نه زه دی ګفټونو ته ناست یم نه زه ګفټونو دپاره راځم زه راشم یو نیمه ګنټه وباسم دې سره ګپ شپ ولګوم بس بیا زه بند کړم او بس دا خو د نمبر 1 کار دی ولې دا خو زه وایم که نه چې سیمې کله لایف ته راشي نو هغه د ګیم کوشش دومره نه کوي چې زه کسانو سره ګیم ولګم ویلې د ګیم یو داسې سیسټم دی سیمې چې ګیم کې او نه زه پنشمنټ یې کوم ضرورت ماته نشته د ګیمونو او نه ماته څه کوینز ضرورت شته الحمدلله سیمې د ګیم یو داسې شی دی که نه لکه چې اوس دواړه مرګلي وي هغه ښه ناسته پاسته ګپ شپ وي که نه لکه ګیم یو داسې شی دی دا درمیانی شی دی دا داسې شی دی چې دا دوستي خرابوي پوه شوې د ګیم بالکل سیده صحیح کار نه دی دا به تا ته څوک یې څه پنشمنټ وکړه او دغه وکړه دغه چل وکړه هغه چل وکړه ګار دی چې دا څوک په ټیک ټاک ګیمونه لګي دا کم داسې غټ یو هغه دی چې په دې لا خلک ګیمونه لګوي بله لږ ټایم دپاره راځي بس خپل خبرې وبرې وکړي خپل ګپ شپ ولګوئ ځئ زه یو ځل بیبو سره راغلم لایف راغلم بیبو راغله که نه پوه شوې هغې سره مې ګیم ولګوله نو هغې ځلې مې په ما باندې پلشمنې شروع کړې وایي کینه پاسېږه ما تا ته څه کوې پوه شوې هغې مې کمه نه ویله وایي 50 ځل یا 30 ځل به کینې پاسېږي نو پایسه ولم کېنولم زما به دومره زړه ستړی شو پوه شوې نو ما ورته ویله ځوانې مخ شي خدای دې تباه کړه موږ دې خانه خرابه هغه اکثر ما ته وایي که نه چې راشه ګیم لګو نو زه کله کله مجبوره شم هغې سره زما یې سره د ښه په ډېر ښه تعلق دی که نه بېبو زما یې سره د کور تګ راتګ دی نو زما هغه سره سیده لکه ورورولي خورولي مې ده ورسره دواړه رشتې مې ورسره دي ورور نه مې رور دی خور نه مې خور ده نو داسې یو رشته مې ده ورسره